روبا کافر تنهایی ده د خبرو مې څوک نشته کافر تنهایی ده د خبرو مې څوک نشته دیوال کې راته کاڼي په خندا که تا ته څه دي ډېر ښه ډېر کافر تنهایی ده د خبرو مې څوک نشته دیوال کې راته کاڼي په خندا که تا ته څه دي ډېر ښه ما داسې بې اودسې بې جوماته مونځ ادا کړو ما داسې بې اودسې بې جوماته مونځ ادا کړو ما داسې بې قرته بې رکاته مونځ ادا کړو چې نه پکې سجده شته نه رکوع شته نه قیام شته او نه پکې تړل شته د لاسونو نه احرام شته نه دې کې مقتدي شته نه پاتې شته نه امام شته په دې کې نه مسلک شته نه فرقه شته نه اسلام شته نه دومره پابندي شته نه حلال شته نه حرام شته نه غسل نه کوزه شته نه اودس نه چارهدام شته هر ځای د دې جومات دی هر ډګر د دې حرم دی اقرار د دې جنت دی و انکار جهنم دی ډېر ښه اقرار د دې جنت دی او انکار جهنم دی د دې عبادت خدای په خپل هم یو بنیادم دی بس چاته عبادت دی چاته تور کفر اعظم دی دی مونځ د جذباتو په مستۍ ودرېدل غواړي دی مونځ کې جبین نه غواړي یو زړه ټیټول غواړي اذان د دغه مونځ د مینې جام کړنګول غواړي که وخت وي که بې وخته وي دا مونځ به کول غواړي ډېر د دې مونځ برکت دی چې پیدا یې پیغمبر کړو د دې مونځ برکت دی چې پیدا یې پیغمبر کړو دی یو مونځ خدای مین په نورانی خیر البشر کړو شپې هیڅ چا سبا نه کړې خو دی یو مونځ سپین سحر کو دی یو مونځ د شاهانو تاج ایاز ته ورپسر کو لازم نه ده چې یو سب کې د کافر سره هم کیږي چې انسان وي لازم نه ده چې خامخا کوټلی مسلمان وي که تور وي او که سپین وي خو مخلوق چې د رحمان وي بس شرط په پکې دا وي چې دلبر وي یا جانان وي ګرجه کې هم روا دی په مندر کې هم روا دی د سور کافر د سری بودکدې ور کې هم روا دی غرمه کې هم روا دی مازیګر کې هم روا دی بربنډ کې هم کولی شي صادر کې هم روا دی چې مینه کعبه د محبت کې لوی جنت دی زه داسې مونځ نه راغلم راځه تا هم ورته بوزم ډېر خیره زه داسې مونځ نه راغلم راځه تا هم ورته بوزم جذبه د عشق خدای ده مستېدل یې عبادت دی د یار د مستانه حسن سندرې پکې نیت دی راځه چې داسې مونځ وکړو روحانه دا جهان کو راځه چې دا همه پیغمبران ورته حیران کو راځه چې خپل رحیم او پیغمبر پکې جانان کو په ورځ کې دا په مونږ باندې 5 مونځونه بیا کو راځي ټولو نه مخکې به د مینې مونځ ادا کړو راځي ټولو نه مخکې به د مینې مونځ ادا کړو ډېر سعوده دا بعضې خلک سپک وي هم نازک لکه بنګړي چې مات شي درنه ورک شي داسې ورک لکه بنګړي او د درد سره مې هېڅ کومه رشته نشته خو بیا هم د لاس نه یې نیولی یم کلک لکه بنګړي ډېر ښکلی دی او دا غزل دی چې ځان لټوم په تصور کې د ماښام نه وروسته ځان لټوم په تصور کې د ماښام نه وروسته لکه مې خوار چې ناخبره وي د جام نه وروسته په ځان مې شک شي چې ایمان خو به مې نه وي تللی په ځان مې شک شي چې ایمان خو به مې نه وي تللی سوچونه ستا کوم ولاړ یم د امام نه وروسته او ستا په کردار کې هم غرور را پیدا شوی دی اوس حاجي صاحب هېڅ مزه دې نشته د احرام نه وروسته ډېر ښه شعر دی یاره ستا په کردار کې هم غرور را پیدا شوی دی اوس حاجي صاحب هېڅ مزه دې نشته د احرام نه وروسته او د محبت په روایاتو زه پوره نه ومه ځکه روان یم زه د مینې د نظام نه وروسته لاس په سینه کېږدم د حال تپوس دې هم وکړمه لاس په سینه کېږدم د حال تپوس دې هم وکړمه جانان نه شکر دی د دومره احترام نه وروسته ډېره مننه او دا شعر مخصوص کسو ده چې نور چې زما د محبت خوبونه ونه ویني ولې دا قرار ته وایه د سلام نه وروسته قرار ډېر یاره غزل دی د امام علي شاه منظر صاحب په ځمکه دی چې د بېوسۍ په زنځیرونو کې تړلی مې دی د هوس اور دی چې انسان نه دی وجلی مې دی د هوس اور دی چې انسان نه دی وجلی مې دی د بېوسۍ په زنځیرونو کې تړلی مې دی د هوس اور دی چې انسان نه دی وجلی مې دی او ما ستا نامه په لاس لیکلې د ورانېږي هم نه ما ستا نامه په لاس لیکلې د ورانېږي هم نه څه معمولي لیکل خدا نه دي داغلی مې دی ډېره زیاته مننه او تا چې ویل
زما په نوم باندې غزل ولیکه راشه که اورې نو غوږ ونیسه لیکلی مې دی ډېر قرار ډېره مننه تا چې ویل زما په نوم باندې غزل ولیکه راشه که اورې نو غوږ ونیسه لیکلی مې دی او جانانه ته د دې رقیب نه ولې نه صبرېږي جانانه ته د دې رقیب نه ولې نه صبرېږي دا خو څه دومره سړی هم نه دی تللی مې دی ډېر ښه قراره یاره ډېر ښه ډېره مننه او څه عجیبه نه د دشمن له مې پناه ورکړې څه عجیبه نه د دشمن له مې پناه ورکړې څه عجیبه نه د دشمن له مې پناه ورکړې ځکه چې ستا غم دی په خپل زړه کې ساتلی مې دی یاره هر شعر انتخاب دی یاره ډېر او اوس یې سوختن د اسویلو سره شامل نه راځي روح به شعر واوره ښه اوس یې سوختن د اسویلو سره شامل نه راځي د زړګي زخم دی ورغلی دی ګنډلی مې دی د زړګي زخم دی اوس یې سوختن د اسویلو سره شامل نه راځي د زړګي زخم دی ورغلی دی ګنډلی مې دی او قراره ته خو د منظر په ځمکه ورغلی خو قراره ته خو د منظر په ځمکه ورغلی خو هسې نه دا سړی خفه نه شي ښاغلی مې دی ډېره زیاته مننه جاتو کې راځي ستا د خولې لاړې خوشاتو کې راځي له نفرته یو نظر دی موږ ته هم ډېرو لویو کراماتو کې راځي ډېر وایه قراره غزل له چې هوس مې د وجود په څو شعرونو کې راغونډ کړو هوس مې د وجود په څو شعرونو کې راغونډ کړو خپل درد مې د زړګي په پرهرونو کې راغونډ کړو او ټوټې ټوټې وپروت د سومنات په مندر راغلم ټوټې او پروت د سومنات په مندر راغلم جرس مې د مندر په څو ګټونو کې راغونډ ډېره مننه ټوټې او پروت د سومنات په مندر راغلم جرس مې د مندر په څو ګټونو کې راغونډ کړو او خرڅ شوی و د مکر او فریب په بازارونو ایمان مې د بازار په دکانونو کې راغونډ کړو ډېره مننه خوشبو یې ستا د زلفو د خوشبو نه کمه نه ده دا رس مې د ګلانو په یخونو کې راغونډ کړو ډېره مننه وایزه ته زما د مجبورۍ نه څه خبرې وایزه ته زما د مجبورۍ نه څه خبرې چې ما څومره غربت په محلونو کې راغونډ کړو ډېره مننه وایزه ته زما د مجبورۍ نه څه خبرې چې ما څومره غربت په محلونو کې راغونډ کړو او په چا باندې به ولې اثر نه کوي قراره غزل مې د ګلرنګو په مخونو کې راغونډ کړو ډېره مننه غزل مې لیکلی که نه ستا لپاره مې لیکلی ښه دا درکوه ښه سپېشل یې تاله مې لیکلی عبدالروفه غزل دې درته ډالۍ وي که نه ما خو ویل که ما په تا مینوي خدایه دا خلیلم خو ما ستا نه یروي خدایه جانان چې وخاندي نو زه د خدای تخلیق ګورم قړم به چې جوړه شي د یار په ننګي خدایه ډېر خیره د لیونو په شان د غره له سره چغې وخم نشته دی په مینه پابندي خدایه ډېر خیره زه ټوله شپه له دروازې نه سترګې نه وباسم د دروازې نه سترګې نه وباسم یو چا واده کړی د شپې له به راځي خدایه زه ټوله شپه له دروازې نه سترګې نه وباسم یو چا واده کړی د شپې له به راځي خدایه ای د صدیق عمر عثمان او د علي خدایه ناست په منبر د دې ملا او د ساقي خدایه ډېر خیره د شرمحانو منځ کې ژوند د هوسۍ نه تېرېږي خو بس ستا خوښه ده که وماجزي خدایه زه خپل خلوص ګورم د خلقو بدنیتي ګورم
لمانه نه کیږي بس توره زندګي خدایا ډېر خیر ډېر او په څه خبره یې زمانه دومره زړه تور شوی روپا په څه خبره یې زمانه دومره زړه تور شوی نه کوي ما باندې سلام پیغمبري خدایا ډېر خدا بیا ووایه په څه خبره یې زمانه دومره زړه تور شوی نه کوي ما باندې سلام پیغمبري خدایا د یار د تلو نه پس بیخي په ژوندون نه یم پوخه ملګری شوی د زمانه امیدي خدایا ډېر خیر ما ښکته کړی وي د یار مخې ته سر سودا ما به یو ورځ وچني د خپله خاموشي خدایا ډېر خیر ډېر مزیدار ډېر ښه بس دغه کلام وړوی که نه روپا او